ګرانو ملګرو د راز فل سبحان افیشل د شعري او ادبي اساسینا یو مختصر کلام ستاسو په خدمت کې پیش کوم. د خپل سر را باندې بار شو ته پوهیږي، د خپل سر را باندې بار شو ته پوهیږي، ټول وجود راته آزار شو ته پوهیږي. او یو ارمان چې مې د خپل ضمیر نه پټ وو، یو ارمان چې مې د خپل ضمیر نه پټ وو، نن برسیره په بازار شو ته پوهیږي. او زه د وخت د سختو نوم ویریدلی، زه د وخت د سختو نوم ویریدلی، خپل احساس راته نن مار شو ته پوهیږي. او چې بې حسا بې ضمیر له راس کې راغی، چې بې حسا بې ضمیر له لاس کې راغی، نن ریخې ریخې دستار شو ته پوهیږي. او دا زړګی خو مې کنډر د مودو پروت و، دا زړګی خو مې کنډر د مودو پروت و، ستا د مینې لا پکار شو ته پوهیږي. او دا ستا تلل څه ناڅاپي حادثه نه وه، دا ستا تلل څه ناڅاپي حادثه نه وه، د هجران احساس ناتار شو ته پوهیږي. او زما حال زما د مینې لوی رقیب دی، زما حال زما د مینې لوی رقیب دی، بې قصوره ستا دلدار شو ته پوهیږي. او زما خپل زړه د همو نه بیزار دی، زما خپل زړه د همو نه بیزار دی، بې وفا که وفادار شو ته پوهیږي. او د رشتو او د رواج پړ مې په سر دی، د رشتو او د رواج پړ مې په سر دی، کله بار کله گزار شو ته پوهیږي. او د ټوک ټوک زړګي ټول حال مې په خوله ووي، د ټوک ټوک زړګي ټول حال مې په خوله ووي، یار مې نور د ځان غم خوار شو ته پوهیږي. او ما د زړه په وازګو ستا محفل روخان کړو، ما د زړه په وازګو ستا محفل روخان کو، ستا رڼا زما شرار شو ته پوهیږي. او د احساس ضمیر تبلیغ چې څومره ډیر شو، د احساس ضمیر تبلیغ چې څومره ډیر شو، هر سړی ځان له هوښیار شو ته پوهیږي. او ستا کتل ویل خندل ټوله شفا وه، ستا کتل ویل خندل ټوله شفا وه، بې اجل فضل بیمار شو ته پوهیږي. او د خپل سر را باندې بار شو ته پوهیږي، ټول وجود راته آزار شو ته پوهیږي.